پیسې نسته، ځکه چې موږ په دې اعتقاد لرو چې ملت ډېر هوښیار ده. نن موږ خلک به سواد ونه لري او خارجیان په دې غولېږي، اما اعمال نظر نه په سیاست کې ولس دکترا لري. زه هر دهقان، هر تاجر، هر علوي ساز سره چې کینم یو سیاسي شعور پیدا وینم چې د هغه باندې ما امید دې ته راځي چې موږ هغه مرحلې ته راغلي یو چې کولی سو چې یو عادل نظام د خپل په هڅو منځته راولو، په دې وتوانیږو چې داسې یو افغانستان جوړ کړو چې د ټولو افغانانو مشترک کوري، چې هلته دې افغانستان کې هر افغان ام له دې نه چې په کومې ژبې غږیږي یا چیرې ژوند کوي د مساوي حقوقو او وجایبو خاوند دي. نو هیله مې دا ده چې دا امانت ده په ډېر دقت وګورئ او په رایګیرنې کې برخه واخلئ. بله ډاکټر صاحب اشرف غني هم زه ستاسو څخه یو نړۍ مننه. اوس هم غواړو همدغه وقت ورکړو ښاغلي ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله. تشکر میکنم. من با استفاده از فرصت ممنون هستم از مردم افغانستان که از نامزدی من استقبال وسیع کردند و از برنامه های من در طی چند روزی گذشته ای که مصروف مبارزات انتخاباتی بودیم. نقطه پایان همه رنج های شما نزدیک است. شما میتونین با رأی خود سرنوشت خود رقم بزنید. شما میتونین این فرصت الحمدلله دارین که تصمیم بگیرین برای نقطه ختم گذاشتن با وضعیت ناگوار کنونی. ما به حیث یک فرزند مسلمان افغان، به حیث یک فرزند افغان که همیشه در پهلوی مردمم بودیم و در روزهای سخت و دشوار مردم خود ترک نکردیم و در آوردن زمینه سیاسی در کنفرانس بن نقش اساسی را داشتیم و کوشش هم داشتیم برای دولت سازی و ملت سازی و تقویت پروسه ملت سازی طی سالهای گذشته. در این فرصتی که بنابر ضرورت تغییر و ایجاد امید تصمیم گرفتیم به حیث کاندید در خدمت شما باشم. امیدوار همکاری شما هستم، امیدوار حمایت شما هستم. من یقین دارم انشاءالله با حمایت شما حکومت را به میان میاریم که شما خواسته باشین. خواست من خواست مردم افغانستان است، آرزوی من آرزوی مردم افغانستان است و زمینه تحقق ازی از طریق رفتن شما به پای صندوق‌های انتخابات و قبل بر او اشتراک وسیع در مبارزات انتخاباتی و رساندن پیام تغییر و امید به خانه خانه مردم افغانستان، به زن و مرد افغان، به کودک افغان، به موسفید و عالم و متخصص و جوان افغان. شما میتونین سرنوشتتان رقم بزنین و آینده بهتره برای فرزندایتان، برای نسل آینده افغانستان، برای کشوری که مستحق زعامت و مراتب بهتر از آنچه که تحمیل شده بالایشان فعلا هستند. شما این زمینه سازی را بکنین. یک بار دیگه ممنون مردم افغانستان هستم و وعده ایجاد یک حکومت سالم، یک اداره سالم، یک اداره حسابده، یک اداره مردمی، یک اداره عدالت گستر، یک اداره کار به اهلش سپرده شود. با امی وعده توفیق از خداوند میخواهیم و خداوند حافظ همه ما و شما باشه. وقت مناظره کنونی با پایان رسیده، اما نگفته نماند که ما تا قبل از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری دو مناظره دیگر نیز خواهیم داشت. پیش از پایان این برنامه باید یادآور شوم که دقایق بعد همکارانم بکتاش سیاوش و شاپور بختیار در برنامه زنده که برای بررسی و تحلیل مناظره پخش می شود تا یک ساعت دیگر با شما خواهند بود. در اینجا با اتفاق سایر همکارانم که در پخش و تهیه این برنامه سهیم بودند، شما را به خداوند یکتا می سپارم.